روڑا میں گئی دونوں سیوا شیر پیمان دے بورسی او بڑا میں دا دوی بوت لو ڈاکٹر دا نو 1500 روپے میں دا کور اوڑ لی کھلاڑن نو بس چٹسٹو نو مستو نو میکڑا یارن جی دوائی نے میرا اسی تے 1500 روپے وی نو سڑی حق کر نی ویلے کرے 1500 بڑا شان دا لم نو بس سر سدا اور 15 شی یاری سڑی یاری لالا سکی تیلو دو گورا اور کم 100 روپے لیٹر دی ہانو دے تے چاپ دار ڈنگ ڈیرا گرانی دا او اے خیر پی سی نو خیر بجے واڑو بس او مہربانی مالدار سڑے پہ تجرے بس مکوا یورز گور دا جی زمون گژ موږ څونه دی ماته په پد نه لګی چې څونه دا کم کم بری دی زمون یاره بچې ته ما 50 پیر فوی وی چې شپته دې ود مګه زمون کنا ور از دغه لس درې ودا دا 15 لس درې ودا کنا بچې اوا غوا ما کنا دا اوا که سنت به جوړی جاي دغه ډېر درې ودا اوا خو پته نه راته دا خو چې څنګه دې دا زمون ود مګه اوا غدي والا فور زمون ود مګه زمونږ خو لکه ماما نه خوښ تیر دی لا غون ناس ستا دی زمونږ نه پری کړی کې نور مالدار څوک نشته بچی او بچی زه ته غواړم دا یو سوال کوم په چرته زه سبا مړ شوم او ته نه چې ته وایې راشه پلان مې سین لاړو په حق ورته خو راشه زه ته ځان لیو لکه زما کا خبره کوم خو نه بچی دا کار به چیرې نه کې ها او کنه خبر ہے
دا زیارت بلا کانا پای سنبال کر یل دنا چھ کر دیو راولی ہاں نہ تکا اس مکہ زیارت گل کا کانا ما تہ بلا پھت نوا او کنے یار زیارت گل گا پدی تو کنی کی یا بشان جلا دشن شیا پی بجری بس وکے دا دلیا دے نکلا وقت وزوزو ابڈی چھ بس اگئی اگے کم تی وان زیادت بلکا کا داز مکستا دا داز مکستا دا داز سمرا دا داز پیتا جا پیتا جنے نا ما تا خود چاوی نیو دی خرسی مکی نا خرسی ربطان نیکا بکی لگا نا خرسی نا ولی داز ریز نو تنیشتا نا سر پار وزنی داز مکی بچان آخ دن دا ریٹیو آیا چیوائی خندرہ گورا دا دازم کی نی دا ما پیسے نہ کرے زان سرا دازم کی باز استانا اخلم کو آغا پہ زوری آپ کو پخو خیل خان پہ زور کرنے کی نی خان شے پہ زور سنگت اس مکا خیل دا ہم سرا سر زیا چی میرا جان بازا دا سی خواتی مجھو روا زما دا سپایل لیزو بودا اول خلقو نسیز پخو خوارا تا خواه ایسو کرا نکی بدا پر زور ما اول دان در فیصله کرگا که بس زیاد گل کاغا پسی بزو لار شم دن بس ما کی واخلم پا بیسو بانی پا بیسو بانی خو حالان جده این کارو کو اوش پا دن زیو پیم نوار کن و دا اول مزمه کی بتیا خلم خان سر دا هم سو سفاز دولم کی او زیادی ری دی غریب سرا دا غریب دی؟ تو خوش پیتا جری بس ما کنه ریسن غریب دی خان سر غریب نری خو بیا هم دا غزم کرا سیوزی پر سور اخلی بعد ما سٹائل لی و خان سے تو بتا دی زیادتی کے والے تفریح نہ تم نہ جان بار رہا دا زیادتی بہت دنے خواب حق لیکن چھتے پہ خواہ رکھوئی گی نا جیسے پر ہمارا سپیشل فائل تیار کرے داری آدھے باوت دا دسخط کئی ہے کوئی نہ کنو دے بے دنی پسور کئی پر یہ پسور ایسا کہ تو کے پسور ہم نہ کم ہاں دست ہوئی لے کہ تو پی پسور ہم نہ کی آو وہ سکوٹ جی نوکو سکٹری یہ خان جی فائل روالا پدی پائل کی لکھنی چھ خان جابر خان دا زیارت گوہ